نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. صدق الله العظيم. ډېر عزتمندو مسلمانانو ورونو، د ایمان باره کې موږ څه بحث ذکر کړی و. اوس موږ د ایمان او د عمل صالح باره کې ذکر کوو چې د ایمان سره عمل صالح څومره لازم څیز دی. یو سړی کې ایمان شته خو عمل صالح نه کوي، یا عمل صالح کوي خو هغه ایمان نشته، نو د هغې څه مقام او څه مرتبه ده؟ الله رب العالمین دی آیات کې فرمایي چې یقینا الله تعالی مؤمنان داخلي او هغه کسان چې هغه نیک عملونه کوي جنتونو ده چې هغه به همیشه یو. یقینا الله تعالی چې څه وغواړي هغه کوي، چې کوي هغه چې اراده کړي. نو دې خبر نه دا معلومیږي چې اطمینان دا زړه ته دا په ایمان باندې حاصلېږي، او په دې کې به ډېر شیزونه انسان دا منع کېږي، ډېر شیزونه به اختیاري ډېر به کوي، انسان ته به یو مقام میلاویږي، یو مرتبه ورته میلاویږي. ځکه د الله رب العالمین چې کوم خبره ذکر کړې ده چې ایمان والو دپاره او د نیک عمل والو دپاره الله رب العالمین هغه جنتونه ذکر کړي دي چې دغه جنتونه به د همیشوالي. د انسان فلاح او کامیابی دا الله رب العالمین په دوه څیزونو کې ایښودی ده. یو څیز د هغه نه ایمان دی او دویم څیز دی عمل صالح. خو په دې باندې افسوس هم پکار ده چې عام طور کې په دې دواړه کارونو کې خلک سستی کوي. په بعضې کې ایمان خو یې خو عمل صالح پکې نه وي، په بعضې کې عمل صالح یې خو ایمان پکې ډېر کمزوری. یعنی ایمان او عمل صالح دا دواړه لازم او ملزوم شیزونه دي چې د دې یو نه بغیر دا بل دا نه پوره کېږي او نه کامل کېږي. او چې کله دا دواړه په انسان کې موجود شي، د انسان کې راشي، نو په دین او دنیا د دواړو مشکلاتو نه الله رب العالمین دی انسان ته بیا نجات ورکوي، خلاصی ورکوي. ځکه د انسان کې ایمان هم موجود دی او د عمل صالح هم کوي. نو د ایمان په وجه باندې د دنیا د دې څیزونه منع شي، او د عمل صالح په وجه به ډېر مشکلات او مصیبتونه دنه بند شي. د دنیا کامیابی که دا صرف په ذهن کې راولي او په خیال کې راولي، دا ذهن د خیال نه ده. تر څو پورې چې په دې باندې عمل نه شوی، په دا کار نه شوی، نو دا د انسان ته فایده نه ورکوي. خو په هغه وخت کې به انسان ته فایده ورکوي، د انسان په چې انسان د مستقل په عمل کې راولي، انسان دا اختیار کی، نو د انسان ته دا فایده ورکوي. لکه مثال په طور یو سړی وږی شوی دی او د هغه ته لوږه لګېدلې ده، نو که دی بیا دا بار بار وایي چې یار روټۍ روټۍ روټۍ، نو دی دا لوږه نه ختمیږي، بلکې دی به د روټۍ د حاصلولو لپاره مستقل کوشش کوي، او دا روټۍ بیا څو مرحلو تیریږي نو هغه ته به میلاویږي. مثال په طور دا غنمي دا به کېږي، هغه بیا دانې کېږي، بیا به هغه ترېشل کېږي، بیا به هغه وړه کېږي. د هغه نه بعد به دی بیا راشي، دی دا به په کور کې دا په دې کې اوبه اچولی کېږي، دا به هغه کېږي، او دا به بیا ټیم ورکړلی کېږي، دا لږ ساعت دا بالکل برابر شي روټۍ ته. بیا د هغه نه بعد دې روټۍ پخېږي، او د روټۍ پخېدو نه بعد به د انسان خوري. دا به دې وجه دا اعمال دا د دې نه مخکې کوي چې د خوراک چې کوم د لوږې لګېدل دا به دې ذریعه باندې ختمه شي. خو که دی په سوچ کې راولي چې روټۍ روټۍ روټۍ، د چېرته دا نه ختمي. دغه شان د دین دی، د ایمان دی، د عمل صالح دی چې د ایمان په ځان کې راوستو، د الله ایمان، په پیغمبر ایمان، په فرشتو ایمان، په کتابونو ایمان، په آخرت ایمان، او په دې ټولو باندې تصدیق وکړو، ایمان یې راوړو، بیا د ورسره عمل صالح کوي، نیک عمل به کوي. هغه عمل چې کوم ثابت دی په طریقه د پیغمبر باندې به هغه کوي. دغه شان که د انسان د حج تصور وکړي، نو دا داسې نه حاصلېږي تر څو پورې دی عملا اقدام نه کړی، حج ته تللی نه وي،
هلته سعی بین صفا او مروه نه کړي، مزدلفې ته نه تللی، مینا ته نه تللی، حرم کې نه وي، کعبې طواف یې نه کړی، مقام ابراهیم ته نه تللی او دغه مختلف ځایونو ته نه تللی، د حج په تصور باندې صرف د حج په احکاماتو باندې نه خلاصېږي. د دنیا عدالتونو څه سوچ وکړي. که په دنیا په عدالتونو کې چې یو سړی لاړ شي نو هلته په دې انسان باندې هغه قانون نافذ کېږي او هغه خبرې چې کوم په دې کې ذکر دي هغه به دی اختیاروي. نو که د عمل د دنیا د قانون تسلیم کو، په دې عمل وکړو، نو د بریواله میلاو شي او دی به د عدالت نه ختم شي او دی به بیا کامیابي. خو که دی د قانون خلاف ورزي کوي نو دی د عدالت نه نشي راوتی او بیا به دا انسان په باغیانو کې شمارلی کېږي، د به سزا میلاویږي. دغه شان د آخرت عدالت هم دی چې د آخرت د عدالت نجات دا په دې حال باندې چې انسان ایمان راوړی، دغه عمل صالح کوي، د نیک عمل کوي او د هغې سره سره د ایمان دا په تفصیلي څیزونه باندې وي چې کوم تفصیلي څیزونه په الله باندې تفصیلي ایمان، په پیغمبر باندې تفصیلي ایمان، په کتابونو تفصیلي ایمان او په دې ټولو باندې د ایمانی، نو دا انسان به بیا د نیک عمل کولو صلاحیت به کې موجودي، دی به نیک عمل کوي. په دې کې به دنه دا سوچ او فکر پیدا شي چې دا هر قسم نیک عمل ته بیا د شاملېږي. مثال په طور په دې کې به د رښتیاوالي صفت پیدا شي، په دې کې به د امانت صفت پیدا شي، په دې کې به دیانتداري او امانتداري راشي، په دې کې به شرم او حیا پیدا شي، په دې کې به عدل او انصاف پیدا شي، په دې کې به صبر پیدا شي، په دې کې به رحم او کرم پیدا شي، په دې کې به تواضع انکساري او عاجزي پیدا شي، په دې کې به احسان پیدا شي، په دې کې به عفو او درگذر پیدا شي، په دې کې به ایثار او قرباني پیدا شي، په دې کې به اخلاص پیدا شي، په دې کې مودت او محبت پیدا شي، په دې کې به مهمان نوازي پیدا شي، په دې کې به د مسلمان تیمارداري، د مسلمان د تپوس کولو د بیماری هغه پیدا شي. د دې انسان کې بدن نه د یو کونډې د یتیم سره د ښه سلوک هغه جذبه پیدا شي. د دې انسان کې به د حاجت پوره کوونکو والا حاجت د پوره کولو دا جذبه پیدا شي. د مسلمان حاجت پوره کول غواړي. د مخلوق خدا سره د خدمت او د خالق عبادت کول د دې انسان په زړه کې پیدا شي او دا ټول شاخونه د ایمان دي. عرض مې دا دی چې انسان هر نیک کار دا د الله رب العالمین د رضا دپاره کوي او په دې کې د عمل صالح لوی دخل دی چې انسان کامیابي غواړي دی به عمل صالح کوي. چې ایمان راوړی او تش ایمان پیدا نه ورکوي، چې ایمان سره سره د عمل صالح نه کړي او د ایمان د عمل صالح په وجه د انسان د آخرت د عدالت کې سرخرو کیږي، د آخرت په عدالت کې به د کامیابیږي، د الله رب العالمین مخې ته به د کامرانی. خو چې کله د انسان په دنیا کې هغه اعمال اختیار کړي چې کوم اعمال په وجه باندې د انسان جنت ته رسي، د انسان کامیابی ته رسي، د انسان ناکام کیږي نه او د انسان ته فائدې میلاویږي. نو په دې آیاتونو کې او په دې درس کې د دې خبرې ذکر وشو چې اخروی عدالت کې چې انسان ته کامیابی میلاویږي دا ته په نیک عمل باندې میلاویږي. نو د اخروی عدالت کې د الله په عدالت کې د سرخرو کېدو دپاره، د الله په عدالت کې د کامیابی او د کامرانی دپاره د ایمان سره سره د نیک عمل او د عمل صالح ضرورت دی. چې کله انسان عمل صالح کوي، نیک عمل کوي، نو د انسان ته په دنیا کې هم کامیابی میلاویږي او په آخرت کې هم کامیابی میلاویږي. الله رب العالمین د په دنیا کې هم کامیاب کی او په آخرت کې الله رب العالمین له هم کامیابی راکړي. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام علیکم ورحمة الله.